الله الرحمن الرحیم ګران کتون کله افغان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دي کتون کو نن چې زمنګ کما دا وړ روان دي په دیننن ویډیو کې دی جاس خالد پلاس باندې نو دی کې 15 خاکران دي چې هغه اخبار خرسي یو ډیر زیات ضرورتمند دي مازور دي او زمنګ د مامزه یونین اپ جنرالیست صدر فیض محمد پر ریکوست باندې اجاز خالد چکم دي خصوصي باغی ته 15 بورې رسي بل دی کې یو ماشوم مرشو په ترناب کې چکم دي الته کې بزیدی کې و مازور تزي دی کې سهار یو زنانه کال کو او هغه نه دونه انتخایی قدم و چې ټولو باندې مجبوره کېده چې ویره ته وړه وړه بدمرغي ده ده موږ ته پکې دا پته ولګېده چې اولاد چې کوم دی دا مور ته ډېر زیات خوږي او ډېرې سختې هغه په مور باندې تېرېږي په مور باندې نو بس سړی خو په دغه وي به هر بچرته تېر هم کي روټۍ به م وخوري چا سره به کینې حجره کې خو زنانه چې د خپلې بچي دا نخرې ویني نو دا ډېره زیاته ګرانه ده موږ داسې ډېرې قصې وکتلې چې درته بیانولې نه شو او خو لږ اجاز خالد ناست دی اجاز خالد چې نن دا چا لوړي نو دا د نظره تېر شوي اجاز خالد دا کوم قسم خلک دی دیکې کوټ علاقه کې یو اکسیډنټ شو سره د مخ کې یو ماشوم مړو یو جام دی نو هغه ته راډونه وغیرہ لګېدی دا الک ملګری راته نشاندهی کړی دا هدا تر شي دا موږ ته لګو آیا چې دا الک څه پوزیشن دی او څه بکو دا مزدور کار او دواړه مزدورې لتل په موټر سایکل باندې سار وخت روانو او بس اکسیډنټ خو راته موجوده پته نه لګي په چې هسپتال ته یوړو د هسپتال کې راخپې دوه درې ځای ماته یو خو ډېټ شوی و که نه هغه اکسپایر و نه خو بس هغې کرم مېلمانه دي راځي بل غریبانان دي نو خدای پاک دوی سره خو کلی افغان شیرپو سره اجاز خالد صاحب سره ما دوی ته یو وینا وکړه نو زمونږ د وینا په تر باندې هغوی د پاره اوس موږ یو دوه بورې وړو دوی ته ووي دوی منظور کړل دوی وایي چې موږ به نور هم څه کوو نو خدای پاک دوی سره خو کړي چې زمونږ د اوله خوله په دغه باندې منظور کړه هغوی لپاره موږ دا دوه بورې وړو دغه اکسیډنټ ویل وړو داسې دوه زنانه نور دي د هغې حوالې سره دوه زنانه دي لکه موږ د افغان شیرپو سره چې اوس دا ډیوټي کوو کومه نو په دغه کې اوس موږ لم خلک راځي نو موږ له افغان شیرپو صاحب ته راشي وضاحت وکړو هغه وایي چې په ما باندې خاوند تشدد کوي چې هغه خبرې خو زه نشم کولی خو له ډېر د مجبورۍ نه یې ما ته وویل چې یاره مهرباني وکړه موږ له څه د خوراک انتظام کم وکړه نو هغه له افغان شیرپو صاحب اجاز خالد صاحب سره د خدای پاک وکړي هغې وایي چې موږ به دوی سره په پرده کې ملاوېږو چې څه امداد هم وکړو ان شاء الله کوو به خدای پاک دې عزت وکړي ان شاء الله کتونکو دا سلسله به روانه وي موږ چې هر ځای ته ورسو هر ځای ته وړو ورسو بیا زه د مدینه فلور میلز والا ډیره زیاته مننه کوم چې کی مون سره ډیر کومک پرسته کی ځکه چې په سرکاري نرخ کې رااله اټه راکی نو دا وی ډیره زیاته مننه کوم نو د یو پوزې به دوه لاړې شي درې لاړې شي چې دغه نرخ کې مونږ ته ملاويږي نو غوستا سمرست روانې وي دا سلسله به ان شاء الله هم دغه شان کې روانې وي بل دا چې کوم دي دا خپل تیل سوځي بل افاری کوي نو دا هغه ملګری دي ښه دې کې څه کمیشن او پیسې نشته دي دا د الله رضا ده او الله رانه دا کار اخلي دا زموږ د وسه نه ده ان شاء الله دا سلسله به روانه وي ډېره مننه مخکې چې دا چا چاره ورکوي دې ویډیو کې به تاسو ته مخکې ته راځي مننه داغه پینځه ترولې دي چې کوم موږ دغه ته ورکو پیاد محمد غوښتي وو د الافغان شیرپانه حاکرانو لپاره دا دي ته موږ ورکو دی به دلته بیا حاکرانو ته په خپل لاس ورکوي منصور هم دای ولاړ دی پیاد محمد خو خپل باندې نو داغه کس چې کوم دی هغه ته مو حواله کړل دا پینځه ترولې دي دا پینځه ترولې به حاکرانو ته حواله کیږي منصور دې حوالې سره څه وایي چې کوم پیاد محمد جی صاحب حاکرانو لپاره غوښتي وو د الافغان شیرپانه دا وړو چې کوم بیرونی ملک مقیم پاکستانیان دي هغه لپاره څه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک ته هغه ټول هغه سره خو کې سوبې سره امداد کی سوبې دا پیسې را لګي او جزې ټول غریبانو لپاره امداد کی نو اللہ پاک دې موږ سره زیات خو کې چې دا غریبانو دی اور اور کې او فیک زاله فور دی اوسی او مشمان مشمان ټول ډېر روزګار یې نه او غریبانو دې نو دې باندې دی صحیح دا پینځه حکرانو لپاره موږ تاسو ته حواله کړو نور لا به هم ورکو چې کله تاسو ډیماند وکړي ان شاء الله غیلا به ورکو شه دجی دا کوارټر کې موږ چې کوم وادي کړی نه غي ته هم امداد سلسله جاری ده د خورکې لمنګ ورکړل دا ترورا بل کوارټر کې بل لیک ته دادی تم ورکړل دي تم د راشن ضرورت دي سره مو وعده کړو وعده د 200 علاقې نه دې پکاره کړی دا دې زنانه سریو دا دې به سریو صدا کوارټر کې چې کوم مونږه وادي کړو ول افغان پترو نه بیرون ملکو کې پاکستانیانو پترو چې کوم امداد راغلي دی هغه مونږه ورکو دا بل چې کوم زنانه را ال افغان چې په ځنه پینا او د جاس خالد د طرف نه دې کوارټر غا پاره چې کوم دغه منظور شوی دا کې نه دې راځي او دا مونږ ورکو ها دا تروري ها دا تروري دا والا دا افغان شیر په طرف نه دی کوټرو دا پاله ها دا ملګری بے روزګار دی او دا تمام بے روزګار دی تمام ورکړل سید د افغان کاته کې کوټرو کې